دا محل موږ موجود یو د بنو بسیمه کې کم ځای چې ټول ځمکه خوره شوې ده. تاسو کیر چاپیره کتای شئ کم طرف ته چې نظر ګرځوئ نو ځمکه خوره پرته ده. غر مر به تاسو ته په نظر باندې نه راځي. او سهار سهار ټایم دی د وخته پاسېدلي وي او داسې په چکر راوتی یو. دلته کې داسې ټایم دی چې د شپې به د وخته اوده کېږي. وخته به اوده کېږي او سهار به د مانځه ټایم له پاسې ماخوستن مونځ چې وي کې بس اوده کېږي به نور څه نه وي. او سهار به د وخته پاسې. دلته دا نه شته چې واړه به موده وي. واړه به سهار جمعې ته چکوي او مونځ خو د قضا کولو کانسپټ نه شته. دلته مونځ به هم کوي خو په سرتوره به یې نه کوي. ټوپۍ ډېره لازمي ده دلته کې. خامخا که ټوپۍ نه وي څه پټکې مټکې خلک ډېره بده ګڼي که نه. جومات ته که چېرته داسې ورشي ټوپۍ موپۍ دې نه وي نو خلک ډېره زیاته بده ګڼي. او دا چې کوم دی دا د چنې فصل دی. دا تاسو کتلی شئ دا توره چڼه ده. چڼه دا غونډ ټول د چنې فصل دی. او دا ځمکه چې دی دا شګلنه ځمکه ده. نو دلته کې د چنې فصل سیوا دی. نور دلته کوم فصل کېږي سره کېږي دا چنې یو میاشت کېږي چې مونږ کرلې دي او غنم کېږي. ها هغه مخې د مخې کجورې ونې دي که نه. کجورې پکې کېږي ښه ګرمۍ مرمۍ کېږي بیا کجورې. ښه صحیح ده صحیح ده. جان باچا بالکل کلیوال ماحول جوړ کړلی کمبلې د ځانه تاو کړلی او داسې غالی شان روان دی. مونږ داسې چرت هم نه لي اورې خپل دغه طرف ته مخې ته روان دی. جان باچا چرته روان یې؟ سهار سهار دلته ډېر زیات خوند کوي او چې د وخته پاسې او دلته داسې واک وکړې نو ډېر زیاته مزه کوي. خدا دی چې ساړه ګوره شته دی یخ شته دی. دوی د ځمکې په یو لحاظ سره ډېرې ښه دي چې دلته نه پوله شته نه نیواره ډول شته نه وټه وهل شته بس بالکل ٹریکٹر والا دلته کې داسې مکه اړه وفرې دا یو کوي یو خل دې دا نصیر بای دې برګره. او دلته کې موږ د خیره ورځې وګور نور نور سره وګړه جان ماشا واه یو واه دا جان ماشا د نور په باره کې د شعر بیروم نه یاد کړی چې وګړه کله سره بغن په شه دي لکه دا ستا کمې ده برا خا شعرونه زموږ نه هیڅ شي څنګه سره ریږي سحر وای کنه وای کما چرته په لاسو کې ستاره غستې ده الله را نه د خپل برخه کار غستې ده. ما جا مخ کې د قصه په سلام علیکم سلام علیکم سکول تر ونه لګه سکول چرته ده کرکټ سکول ته جی ګاډي مړې وړي کې صحیح صحیح. ها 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 بس جما شدل ته کې دا ترتیب دی چې هر چا بس فوټو کې روډونه جوړګل دي. دا روډ موډ څه ټینشن نشته. دا ګوره دغه روډ دغه روډ اخوا روډ هغه څه مسله نشته اورې هلته که خو لوی مسله دی روډ دغه خبرې ته حیران کوم لکه دا درته روډ نه بده دې پورې چې کرلې او تر اوسه. ها بالکل بالکل دا ډیره په قسمتي ده. بس دلته خلک چې کوم ډیر ساده غونډه کې ژوند تیرې دا څه ډیر قصې مې سي کورونه لرنګونه منګونه دا شي ډیر کم دی کنه. نه نه دا هیڅ نه ساده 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 غونډه کې کورونه دي. او بل دا د چې دلته کې دا شګي بادېږي که نه. توپان موپان نه شي نو دا شګي بیا ډېرې زیاتې بادېږي. د دغې وجې نه خلک داسې دغه کورونه نه جوړوي او کورونه دلته غټ غټ دي. او ډبل چت والا کورونه دلته کې نشته. اچھا پانچ پن کرنا لوکی او گرمی دل تو سمرا گرمی وی نسرا یرا اکثر جون جولائی اگست دا ډیر زیاته گرمی یو ډیر زیاته گرمی یو مطلب 45 44 44 تا تا دا سی گرمی را. ها نه جان بچا چې کوم ډیر سهار واک مکمل کو او واپس خپل استوګنی درا ورسېدو. اوس پر سهار ناشته کو د خیره واړه سهار سهار کې سکولونو ته روان شو. Que delícia.
هذا وجي كسندي وجي منغل ميلانا وجي